وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. یو سوال کړی دی چې یو کس ته هغه سره خوا کې نږدې مسجد دی، کور سره خو هغه د بریلیانو مسجد دی، او بل مسجد دی ور سره هغه 15 منټه فاصله کې لري دی. 15 منټه څه دي؟ خلک د 10 منټو نه زیات مزل کوي د مسجد د پاره. نو بریلیانو پسې موږ مکروه دی دی بزي اماغه د خپل مسلک عالم پسې به موږ کوي. د دویم سوال جواب دا دی چې د جمعې منځ وي او که عام منځونه په جمع کې د دې حکم یو دی، دی به بریلیانو پسې موږ نه کوي. البته که الته ته جمع شوی وي او بیا دلته اتفاقا دلته مثلا جمع ته برابر شونه پروا نه کوي، نور همیشه به دلته د مانزه ته نه ځي. یو بل سوال کړی دی چې یو کس کاروبار کوي، هغه زیاته واسطه د خپلوانو سره ده، نو هغه ته ریټ معلومه ای. ریټ ورته څه د پاره معلومه ای؟ دی چې کاروبار کوي بس هغه ته دی وای د ریټ تپوس مکوه، په دغه ریټ باندې خرڅوم، د نورو خلکو نه رعایت به لکې، او دا د مرتوی چې د نورو خلکو نه ستاسو رعایت ته یا د بازار نه ستاسو رعایت ته، بس په هغه نرخ باندې دی ورکې، نور ریټونه دی نه معلومه ورته. بل فرق کده ریټ معلومه چې ما په 1500 واخسته دی، نو بس بیا هغه ګټه ورکې، خامخای ورکې 10 روپۍ 20 روپۍ چې څومره مناسبه ګټه هغه ورکې. و دا چې دا حیله جوړې د دې لپاره ک خپل باندې خرڅ کی واقعا او به بیرته تی واخلي، نو بیا خو صحیح ده. او کنا صرف چل کوي، نو د دینه الله پاک خبر دی د دې چل او د دې فریب د دې سړی نه معاملې چې سړی کوي، نو هغه به د فریب او د دوکو نه پاک وي. او کوم سړی چې دوکه کوي په خرید او فروخت کې او په کاروبار کې، نو یو خدا د چې په دوکه باندې پیسې پیدا کولم حرام دي. اپ کې مسائل دا مسله نقل کړی. دویم دا چې دروغ وای په پاغي سره خیر او برکت هم ختميږي. یو بل سوال کړی دی چې یو کس ته چا پیسې ورکړي د جمعات لپاره، نو که معین جمعات ته ورکړي نو بیا به ماغه جمعات کې دا پیسې لګي، او که معین جمعات نه خودله ورته ویلي چې دا به جمعات کې ولګو، نو په هر جمعات کې لګوي شي. او د بل سوال جواب دا دی چې کم شی د جمعات وی او هغه په جمعات کې استعماليږي، دا غي خرڅول ناروا دي او بل مسجد ته ورکول هم ناروا دي. البته که یو شی هغه جمعات کې نه استعماليږي، نو بیا هغه خرڅول دا جایز دي، خدای پیسې به جمعات کې لګي. یو بل سوال کړی دی چې د کال یا یو نیم کال، کده کال وی او کده نیم کال وی او کده 2-3 میاشتې وی، چې هر څومره وی چې ماشوم بول وکړه په جامو، هغه جامې نجس دي، هغه سره منځ کې چا کړی، نو هغه منځ واجب الاعاده ده، بیا به کوي، او که وخت تیر شوی قضا به راوړي. بل سوال کړی دی چې ماشوم پیدا شي وخت کې به کم وخت کې اذان کوي، چې څومره زر وشي نو دومره بهتره ده، کاول ورځي کدوېمه کدرېمه. البته سر چې ورته خري او حقیقان او هغه په ومه ورځ باندې. بل سوال کړی دی چې یو کس داغه عمر 15-14 کال او ګیره نه دراغلی، نو هغه جمع ورکوي شيخه 15 کالو باندې الګ بالغي او د بلوغ په حالت کې هغه جمع ورکوي شي. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. سوال جواب دا دی چې اول خو دلته سټیکر مره لګي د چا لیکل یا د چا وینا، دلته تاسو په خپل سوال کوي، په خپل سوال کوي، جواب به درته ملاوي. او زه په نورو ګروپونو کې نه يم چالتې ولېږم. خلاصه د جواب دا ده چې یو د رفع الیدین ثبوت ده او یو سنتیت د رفع الیدین ده. رفع الیدین ثابت دي، دې کې شک نشته ده، او یو رفع الیدین داغه سنتیت ده. سنتیت دی ته وای چې نبی اسلام پاغه همیشواله کړی، نبی اسلام رفع الیدین کړی دي، ثابت دي په حدیثو کې، لیکن سنت نه دي.
نبی اسلام پاغي همیشواله نه دی کړی. اول کې نبی رسول الله رفع الیدین کول به رستو پریخي دي. دلیل په د مسلم شریف حدیث ته چې نبی رسول الله یو ځل راووت جابر ابن سمره رضی الله عنه داغه روایت فرمای خرج علينا رسول الله صلی الله علیه وسلم نبی رسول الله راووت او موږ په مانځ باندې ولاړو. وی فرمایل مالکم رافعی ایدیکم کانها اذناب خیل شمس اسکنوا فی الصلاه. سوجد چې تاسو ګورم چې د مستو اسونو د لکیو پشان لکی خوځوي لاسونه خوځوي. اسکنوا فی الصلاه مانځ کې په آرام باندې ودرېږي. دا حدیث صریح دلیل دی په نفي د رفع الیدین باندې په منع د رفع الیدین باندې. او بل حدیث دی د عبد الله بن مسعود رضی الله عنه نه نقل ده. عبد الله بن مسعود رضی الله عنه یو ځل او فرمایل چې ز تاسو ته د نبی علیہ السلام منځ نکم الا اصلي بكم صلاه رسول الله صلی الله علیه وسلم. ایا ز تاسو ته د نبی علیہ السلام منځ نکم؟ نو تابعین صحابه غي ورته فرمایل وکي. روایتو کې راځي فصلى فلم يرفع يديه الا في افتتاح الصلاه. عبد الله بن مسعود رضی الله عنه منځک او لاسونه اوچت نکړه مگر صرف په دغه کې تکبیرۃ الافتتاح کې یعنی په اول الله اکبر کې. نو اول الله اکبر چې سړی کوي ال طرف الیدین ثابت دي نور رفع الیدین ثابت نه دي یعنی سنتیت ثابت نه ده منسوخ شوی دي. او دا چې تاسو څه شعر علی غلې ده دغه کوي ډیلیټ کوي او بیا آینده د چا سټیکر د چا لیکل بدل ته ګروپ ته نه را لېږي. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. یو روز سوال کړی دی چې سعودي عرب کې اختر وی او دلته اختر نه وی پاکستان کې نو ماسپخین نه پس ذبح کول جایز دي په هغه ورځ باندې چې پاکستان کې اختر نه کم ځای کې اختر وی په هغه ځای کې بیا ذبح جایز ده اگر که چا د اختر منځ نه کړي خو چې په هغه ځای کې بالکل اختر نه یا په هغه ملک کې بالکل اختر نه نو بیا ذبح نشي کوي. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. یو سوال کړی دی چې د علی رضی الله عنه او فاطمه رضی الله عنها نکاح دا د کربلا نه مخکې شوی او کرستو د الله بنده علی رضی الله عنه او فاطمه رضی الله عنها چې دا نو هغه وفات په دې وخت کې چې کله کربلا واقعه را پیښ شو دا غي د نکاح خو پرې دا غي د وفات نه پس دا واقعه را پیښ شوه. یو بل سوال کړی دی د نظر تیزیدو د پاره نو دغه آیات کریمه وایي فکشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. دغه آیات کریمه د هر مانځنه پس یو لسکرت وایي لاسونو باندې شفقاوه به پستر ګرا کاږي. یو بل سوال کړی دی چې یو کس غسل کوي نو که غسل د جنابت کوي که چرته د غسل نمخ کې په غبالټي کې لاس تنک نو بیا هغه وب باندې د غسل نشي کوي ځکه هغه مستعمل وبشوي او مستعمل وب هغه پاک دي لیکن پاکون کې نه دي یعنی کاغه پجامو وغیرہ باندې ولګي نو منځ سره کیږي خو هغه پاکي نه راولي نجس شي نه پاکي نو پاغي باندې غسل جایز نه ده. البته کله غسل کوي او د غسل احتیاط وکړي ساس کې پرې نه وځي په غسل کې خو که پرې وته نو بیا هم غسل پاغي باندې صحیح ده. دا ډول مسائل فقهاو نقل کړي. او یو بل سوال کړی د زنجبیل په باره کې نو زنجبیل ذکر چې راغله ده ادرک چې ورته ویل کېږي نو د انسان مزاجونه چې دی نو هغه مختلف دي. کله دا ګرم مشروب غواړي او کله یخ مشروب غواړي. نو جنت کې هم د جنت په دغه کې په اوبو کې په مشروباتو کې د کافور ذکر هم راغلی دی او د زنجبیل ذکر هم راغلی دی. کافور هغه یخواله پیدا کوي په مشروباتو کې او زنجبیل ګرمواله پیدا کوي. نو دا
په حیثیت دغه باندې ذکر دی د توصیف باندې ذکر دی نو سوال کړی دی چې یو کس سره د پیسې او ډیر وخت شوی نه درکې نو دا خو شرعي مسله ده چې یو کس سره ستا حق دی او تا ته نه درکې او په کومه طریقه باندې چې ته داغه خپل حق وصولوي شي نو جایز یو بل سوال کړی دی د محرم روزي نیول محرم روزي لسم محرم غالبا چې د اتوار په ورځ راځي مافته اتوار او پیر بروزه نیسي یا صرف هفته اتوار یا اتوار او پیر بل سوال کړی دی د ارباب مبارک نو ارباب لفظ استعمالول یو کس ته دا جایز دی ښا بل سوال کړی دی چې یو کس یو شی په نقد باندې خرڅي یا اخلي په 15000 روپۍ او په نیټه باندې د شپږ میاشتو په نیټه باندې مثلا ګران وي 8000 روپۍ دا جایز دي شرعاً وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته یو سوال کړی دی حمام کې چې سړی او دس کوي نو حمام کې ذکر کول بالکل بند دي بسم الله ویل بند دي التبه خاموشي سره او دس کوي د دې وجنه بهتره ده چې سړی بهر چاراندام وکړي خو بل فرض کې چرته زین یا د عذر د وجنه نو التبه ذکر نه کوي بلکې خاموشي سره به ودس کوي علیکم السلام ورحمت الله وبرکاته یو سوال کړی دی د ذکر په باره کې چې یو کس سوال کړی و د حمام په باره کې نو کېدای شي تا حمام نه سکاوه مراد اخستی سکاوه کې ذکر کول منع نه دي بلکې هغه حمام ویل دی حمام عرب چې دی نو بیت الخلا ته وایي بیت الخلا ته واشروم ته خلا دغه وایي حمام وایي نو الته هغه ځای نجس دی بل دا چې الته د نجاست په ځای کې کدی چاراندام کوي نو الته د شهادت کلمې وایي او یا مثلا نور مبارک کلمې وایي هغه ټول په هغه نجس ځای کې منع دي